تعلیمي یافته نوي کول دپاره مختلف قسمه تعلیمي او هنرمندي تعلیمي او هنري میلې لګېدلې چېرته چې د دوی خپل هنر او تخلیقي صلاحیتونه څرګندوي. عبدالله جان صابر زموږ ډېر ټیلنټډ ریپورټر دی او ریپورټ کړې ده. راځئ چې وګورو. هنر او تعلیم په شریکه د پرمختګ لار ښایي او چې کله د نوي کول حوصله افزایي په حکومتي او معاشرتي سطح باندې کیږي نو بیا د ترقۍ سفر په لنډه سر شي. د پېښور یو شخصي پوهنتون د نېشنل سکیورټي ټیکنالوژي په نوم تعلیمي یافته نوي کول ته داسې یو پلیټ فارم ورکړی دی چې پکې د ټول ملک نه د بیلابیلو یونیورسټو د 300 نه زیات ټیمونه برخه اخلي او 15 مختلف مقابلې به کیږي. د دغه 3 ورځني میګا ایونټ په باقاعده توګه پرانسته صوبایي وزیر شارام ترکۍ وکړه چې د یونیورسټۍ دغه هڅه وستایله او په نوي کول یې غږ وکړو چې ځان د نړیوالو مقابلو دپاره تیار ساتي. انجینران به خپل وخت سره ځان ټرین کوي، ځان به نوې دنیا سره انلاین کوي او هغوی به چې کوم دی نو انجینرانو سره د ټیکنالوژي استعمال ډېر زیات شو. دا موږ چې اوس کوم ځوانان ګورو دا هم انجینران دي بټ دا ټیکنالوژي پکې استعمالي نوې آی ټي او دا ټول هغه دغه پکې را روان دي. مقابلو کې شریک ځوانانو هنري سټالونه لګولي وو چې د هغوی د تخلیقي ذهن ننداره او د کلونو د مهنت خواږه وو. ډرون بیسډ پیډسټرین آئیډنټیفیکیشن په دې کې داسې کی چې کله دماکو شي یا سیلاب راشي نو موږ دا ډرون اوچت کو هغه ځای ته بوزو هلته کې د په خپله اتوماتیک کیلکولیشنو کې څونه کسان شته دی هلته ژوندي دي څونه مړه شوي دي هغې ډیټیکشن لوکیشن اور ڈسٹینس د ड्रोन ने څه دی ټول موږ ته फीडबैक राखी दे. इस प्रोजेक्ट से हम किसी भी पेशेंट के हार्ट पैरामीटर्स फॉर एग्जांपल उसकी ECG हो गई, हार्ट बीट हो गया, ब्लड प्रेशर सारे हम मेयर करते हैं और जब भी कोई अलार्मिंग कंडीशन हो तो फिर ये GSM के थ्रू ये डॉक्टर के मोबाइल पे SMS भी जाता है. دی باندې موږ دا کوو چې موږ دې له ایمیج ورکو او هغه ایمیج موږ ډرا کوو لکه موږ ورله هر قسمه ایمیج ورکولی شو. دا موږ نور موډیفای کولی شو. دې کې چې دی یو کټر وکړو موږ دې کې کاروینګ کولی شو، یو ډیزاین لګولی شو، یو سټرکچر جوړولی شو. په دغه هنري میله کې داسې پراجیکټس هم ځلیده کوم ته چې حکومتي مرسته ترلاسه شي نو یقینا د ملک په ترقۍ او خوشحالۍ کې په کار راتلی شي. کیمرامین صاحبزاده جانزیب سره عبدالله جان صابر، پېښور. یقینا په دغه خاوره کې وګورو ډېر زیات ټیلنټ